ولې رورې وړو نه کو مرګرین د لارې ومنځ کې سره ولاړې سیټ ته شکنه زه په منځ نه ودرېږم دا ټریفیک په دې نیکه کنټرول کړي لیسنس راوخله لیسنس به کې لاسته ویو آی ډی کارت راوخله مرگری گندگی لگ بھائی سر سے ضرورت ہے یار مشر سڑے مشران رنڈو نہ